یلا کا ساده ګل خیر خو بیگنه داسې په سوچونو باندې روانې دا چیر تزي یاره مټوري زما خا پوي شو چې دا افغانستان د حکومت نوي کی کنه نو زما چل ته چې ده کنه د افغانستان ته طالبان اغلی نوي حکومت راغلی دي نو غیر چې ده کنه نوي نوي مشتان ټاکی نو غیر ته ورزم چې دا څوک څوک دي زمنګ نوي مشتان د خیر سره خو دې دي خیر کی نو غیر ته ورزم ها دار ته وای چې دا زې چیر ته چې زمنګ نوي مشتان ټاکی دا چیر ته ده دا زې یاره مټوري خو دې خو دې خو د دنیا عدالت نگزان خبره وا ظالمه دا په دې کابل کې په لوی جرګه کې چې دې نوې کسان ټاکی ډیر خلک راغلي دي انګریزان او پنجابیان او هندوان عربالا راغلي دي ځکه نن سبا ټوله دنیا په افغانستان باندې خبرې کوي ظالمه افغانستان مکمل غټ نظام تغییر کړی دی نو راځه چې نوې کسان ټاکی الله دې خیر کړي چې زمونږ د افغانستان په ګټه د خیر سره نظم ورته مچیل دی وګورم چې دا څوک څوک دي دا نوې نفر او ساده ګول راځه زم در سره زمدا خو موږ ته پکارې چې ته خبره د خپل مشرانو پیژنو چې زمګه مشران څوک دي او کنه چې سبب کمرانې کیږي نو به سړی پیژنو او خه کار کیږي نو به به انسانو پیژنو کنه او کنه چې به پکې ګډوډي رانه شي نو باید خو چې د خپل مشران نه ځان خبر کو راځه زم در سره زم راځه راځه مټوریا په دواړو سترګو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو خر اغلاس در توای ما د طالبانو د نوې حکومت کابینی اعلاناتو ته دوستانو و چې کم زمنګ دوستان ټاکل کیږي او زمنګ نوې محترم مشران ټاکل کیږي نو دا ماشاالله ډیر تعلیم یافته او ډیر محترم مشران دي نو خو په غو سره واوري او خپل مشرانو او پیژنئ یله کوم ټوریا مولا سي خو ماشاالله ډیر خیر ښکاری ښه ډیر خسته خسته خبرې وکي د خیر سره او کنه د ګور شاته ټول پنجابیان راغلي دي ګور خط پور تور او ور سره انګریزان راغلي دي ښه ډیر خیر سره دي دومره خلکو خیر خیر خلکو ته شاته ناستي او کنه الله دې خیر کی او بالکل بالکل ساده ګوله ماشاءالله ډیر خسته کاری څومره خسته پکړی والي د ماشاءالله سم سپینه کوتره درسې سپینه غوستي دي ځان لا دي خیر کی مڼه نو ګرانو وطنوالو زمنګ یو نه مشر چې ډیر محترم مشر دی او دا په عملیاتو کې ډیر تکړه عملیات کړي دي په خو وختونو کې او ډیر په عملیاتو کې اول نمبر تیر شوی دی نو دا غینوم دی مولا لنډې د عملیاتو رئیس او زمنګ دا مشر چې کم یو دی د خیر سره هغه ډیر یعنی ډیر رسیدلې سړی دی او ډیر چې دی کنه ځن کدن ته رسیدلې د ځد کدن ته ماتي ور کړی دا واپس باندې شوی دی نو دی هغه نوم دی ملا ځن کدن د چرګانو دغلا مخې نیولو رئیس او زمنګ او ساس او بل مشر چې کم یو دی نو دا په پوخه وختونو کې ډیر خدای قان تیر شوی دی د دني کو پلاچ دی د قانې کې وخت تیر کړی دی نو دا هغه نوم دی ملا ټینډي د سبزی د اقتصاد مشر او زمنګ بل مشر چې دی دا چې دی ډیر محترم مشر دی د زرسانګ د تور کور مخې ته د پنچری دکان لري دو او ټول عمر چې دی په سرکونو باندې خلک شمارل چې په سرک باندې سو خلک دبرې دي او سو گاډي دي دا غینوم دی ملا پنچر د ټرافیک عمومي مشر او زمنګ بل محترم مشر چې دی کنه دام ډیر محترم دی ټول عمر په غرونو کې تیر کړی دی او په سرحداتو کې وخت تیر کړی دی دا غینوم دی ملا سنگری د سرحداتو قومندان او ګرانو دوستانو کم کسي زوستا کمنو دا ډیر زیات محترم دی بیخي زیات محترم دی پوي شوی ټول عمر چې دی کنه په ډاګونو او د شکی تیر کړی دی او ټول عمر سپی پتی کو باندې ویشي دی د دې خانه چې د ډیر ټیټه نه خانه لري پوي شوی او په ډاګونو به ټول عمر منډه والی ډیر ورزشي سړی دی پوي شوی نو هغه دی ملا بیټ او بال د کرکټ مشر او رئیس جان او وڅ کوم مسر زه اعلانو مانو هغه چې دا خاصیت دی چې کله باغه مکتب ته لو نه مکتب په مخه باندې تیرېدو نو شاته به تیرېدلو نو هغه نوم دی ملا تمبل د مکتبونو او په هانتون رئیس او زمنګ ابل مشر چې دی هغه ډیر زیات په غواګانو او غویانو باندې ډیر زیات مین دی نو ملا ماستی او شودي د زراعت مشر او ګرانو دوستانو زمنګ ابل مشر چې دی نو هغه چې دی کنه کله به چې پاوا کې جاز لیدو نو هغه به یو واس کو چې الله پاکا ما تم دغه سی وخرا وړي چې په دغه جازونو کې چکر وامه نو دا غي نوم دی ملا هوایی د میدان هوایی او ترانسپورت مشر نو ګرانو دوستانو زمنګ ابل مشر چې دی کنه هغه ډیر زیات خبرې کوي او ډیر په انداز سره خبرې کوي او ډیر خبرې مرته یاد دي نو دا غي نوم دی ملا کړتو زمنګ ویاند او زمنګ د اداري مشر نو ګرانو دوستانو دا خیرانه کم مشر چې دی کنه نو تاسو ټول هیله کومه چې دی ته ډیر خو عزت ورکي او ډیر په عزت سره چې دی کنه د دم مخې ته ودرې کوي نو هغه چې دی ډیر مهم دی ځکه چې دی د عمل کرنا کوي نو دا غي نوم دی ملا لوډ شډینګ د برېښنا مشر نو ګرانو وطنوالو او غیرتمندو افغانانو دا زمنګ نوې کابینه هله کومه چې تاسو بخو خوشوي وي او زمام د امید چې دا خلک درته خپې ایمانداري سره کار وکي او ډیر خوشاله شي درنه او کننو خبره د سیده مونږ ته عزت را کوي څنګه عزت مخ کې را کړي د مقه عزت را ترا کوي ډېر زیات به خوشالي ګو نو په الله مسبره ما تر بلی چا خبره انټرویو پوري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا د ایمان برخه د پيوبل باندې ګور سلام اچوي سیده کنه د چې څه ساده ګول ولا چې یاره ډیره مزه وګه ټول به کې ماشاءالله مولیان دی او چا خبره قاریان دی ماشاءالله ښه سم مدرسه شوله د خیر سره زمونږ حکومت ډیر به ان شاء الله پکې به برکت د خیر سره ښه او کنه الله پاک دی خیر کی نا ودری که ظالمه دا چیرته دی لا و خوشته کنه یاره ساده ګول اخ ودی نور د چخیری کس ویل اخیرانه کس میلان کو بس ختم شونور د خیر سره او کنه ته غلیش مټوریه ماتم پکې چوکي راکې دا زم ما چوکي پکې چشوله ما هم دوسی پاری الحمدلله سبق ویلې دی کنه زم پکې چوکي غواړم
یاره کمر ځان والا که ویډیو مخه خوشی وي ویډیو سره لایک کړئ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ د نور ویډیوګانو لپاره او کنه لکه دمار کونتي په خدای سپارم بل ویډیو کې به سره ملایو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.